د بلوچستان د روغتیا د بیړنۍ عملیاتو د دفتر چارواکي وایي چې په ایالت کې شاوخوا 2.5 میلیون ماشومانو ته د پولیو ضد قطرې ورکول شوی او په ایالت کې د انکاري ماشومانو شمیر هم راټیټ شوی دی. د ایالت په مرکز کوټه کې د یو سی او چارواکي ډاکټر عبدالسمی خان وی او ډی وته په یو ځانګړي مرکه کې ویلي چې په ایالت کې اوسنۍ کمپین په 4 ډیر ځلو کې ترسره شوی. په کوټه پښین کل عبدالله او چمن کې و ورځې خو په نور ایالت کې 5 ورځنۍ کمپین سرته رسیدلی دی. په دې کې مونږ ټارګیټ شو هغه 25 لکه وو او اوس الحمدلله مونږ دا کمپین پوره کړی دی کې مونږ 25 لک نه زیات خپل ټارګیټ کړی دی او دا 90% جوړیږي. مونږ ټارګیټ 34 ډسټرکو کې په 15 داسې ډسټرکو چې په دې کې ریفیوزل د مونږ د ګرد تعاون څخه دا بالکل 0 پورې دا کور شوي دي. اوس هم مونږ سزایو کې کارونه شروع دي چې ریفیوزل څوک رپورټ شوي دي نو د ډسټرک د ما کرام د په نور د مشرانو د تعاون سره کوریج باندې مشکار کو. نو موري زیاته کړي چې په بلوچستان کې د کوټه په شمول 15 ځلې ډېری حساسه یا های ریسک دي. د بلوچستان هغه ځلې چې له وزیرستان سره نږدې دي ډېری مهمه دي ځکه چې په وزیرستان کې د اوسنۍ مثبت کیسونو له ریپورت کېدو وروسته موږ په سرحدي سیمو کې یو شمېر اقدامات کړي دي. پنځه ډیسټریک دي دا ډیر اهمي د کې د کوټا پښین کې عبد الله چمن اور مستونګ دا ایریا زیاته مجوري های ریسک ډیسټریک سو توه په دغه زیات مج توجه و جوب شیرانی ایریا د وزیرستان سره بارډر ده نو د کوم خصوصي تنظیمات سوی ورالته خصوصي کوریج کې دی او مج عمله ډیر الرټ و ډیر ش ټریننګ مج ور کړو اوس تقریبا مر سره شپږ زر سره کم ریفیوزل پاتې سوی دی په ګرد صوبه کې دا امید دي چې مج کار پر شروع دي دا به مج کورو مجتمان روان دي. ډاکټر سمید پولیو کارکونکو هڅه سایلې او زیاته کړې ده چې خلک باید ور سره کومک وکړي ځکه چې دوی د ماشومانو د روغتیا او لسمې د پولیو وایرس ته ختمولو لپاره هڅه کوي. پولیو ورکر سیدا کورو لزی دروازې ټکی استي کورو لدارازي د اساس کې ورکی د همت ته سلام کوم او د خلکو صدا خو غته وکول لرم چې دوی به د مجتمعانو سره مرسته کوي دی مدد وکي ول داستي کورو لرازي داستي کوښنانو د لپاره رازي دغه موږ خلک دي د موږ خويند دي من دي د الکان دي سي دارازي داستي کورو دروازې ټکی د غستي خلک دي له عزت ورکي او تاون ور سره ورکي. په بلوچستان کې له 13.5 کال راهیسه د پولیو یو مثبت کیس هم نه دی ریپورت شوی. تیر کال په جنوري میاس کې په سرحدي سیمه کل عبدالله کې یو ماشوم په ګزنښت شوی وو. رفیع الله مندوخیل وی او ای ډیوا کوټه.